بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به ان شاء الله بل ټاپک کو د ټاپک نوم دی Phylum Coelenterata یا Coelenterates. دې ته موږ نایډیریا ویل شو. د دې Phylum نایډیریا یا Phylum Coelenterata په اړه کې په ډیټیل خبره کوو. اوله هو دې خبره موږ کوو ته هابیټیټ. لکه دا زناور دي، دا زناور په کوم ځای کې اوسېږي. نو دلته خو څه شک شوبه نشته، دا دي اکویټیک انیمل. اکویټیک انیمل مطلب چې په اوبو کې اوسېږي. نو چې اکویټیک دي نو بیا د دوه قسمه کې دي، څوک په فریش واټر کې اوسېږي او څوک په میرین واټر کې اوسېږي. په دې کې زموږ سره په فریش واټر کې چې کوم ځناور اوسېږي دا هایډر، دا ځناور نه ده، دا په فریش واټر کې اوسېږي. او دې نه علاوه چې نور کوم ځناور دي هغه په میرین واټر کې اوسېږي. دې ته وګورئ، دا شی نه دا زموږ ځناور دی. د دې ځناور په دې دا یې خوله ده. دا خبرې به وروسته کوو، خو صرف د دې ټینټیکل باره کوم. او دې باندې دا تور شی نه ما جوړ کړي، دې ته موږ وایو ټینټیکلز. ټیک ده. په دې ټینټیکلز کې دا ډاټ ډاټ تاسو نه دا زموږ سره خاص خلیې دي، او د دې خاص خلیې نوم زموږ سره دی ساینوډوسایټس. ساینوډوسایټس دا زموږ ساینوډوسایټس په دې کې پراته دي. دا ما لږ زوم کړل، دا ما راغستې په دې کې دا ساینوډوسایټ دي. د دې ساینوډوسایټس مخولې نه ما یو خولې دا ساینوډوسایټ خولې ما راواغستم. په دې ساینوډوسایټ خولیو کې دننه کې بل یو سټرکچر جوړیږي په دې خولې کې، هغه ته بار تر راوځي او هغه ته موږ وایو نیماټوسایټس. څه شی؟ نیماټ، دا ګرین کلر ما چیرې ده. ٹھیک ده. نو دا په دې کې جوړیږي ته موږ سټینګینګ سیل هم وایو. سټینګینګ سیل لکه دا نه دا ګرین کلر والا، په دې باندې دا چرته یو خپل ښکار لکه دا ګوره، دا زموږ کارنیورس دي. دا به ټیک ټاک بل ځناور غونډه کې خوري، ځناور ټایپ شی به خوري. نو فرض کا هغه ځناور فرض کا هغه دا دلته راغی، نو په دې شي باندې دا دی وچی چې لکه څنګه چې مچې وغیرہ چې څوک چې باغ کې یو خاص لاشي په غلاشه باندې هغه چې چل کوي. نو دا د خلاشه ده، په دې لاشه باندې به دا ښکار وچی شي، مطلب مفلوجه به کي. چې مفلوجه به کي نو دغه بیا د تلو راتلو ګرځېدو نه، نو بس مفلوجه به شي، نو بیا به ځان ته رادنده کي، دنده به راوړي. کلیر. دا خولي په کوم ځای کې دي ټینټیکلز باندې. کلیر. دا خبره ده ختم. د دې نه بعد به اوس موږ د دې خبره کوو د دې باډي. د دیو باډي زموږ سره دا ډیپلوپلاستیک او ډیپلوپلاستیک تاسو پیژنئ. ډیپلوپلاستیک هغه ځناوري چې په هغه کې دوه لیرې دي، جسم دوه لیرې، یو او دا دوه. دلته کې ما دا لیرونه جوړ کړلي. یو به دي سور کلر چې تاسو ښکاري ده، دې ته موږ اپیډرمس وایو. او دا اپیډرمس زموږ سره چا نه جوړلی؟ ایمبریونیک سټیج کې دا چا نه جوړلی؟ دا جوړلی د اکټوډرم نه. او بیا پکې دا دنده په دې ګرین کلر چې تاسو کوم ښکاري د ګیسټروډرمس، او دا ګیسټروډرمس د چا نه جوړلی؟ په ایمبریونیک سټیج کې دا جوړلی د انډوډرم نه. د دې ګرین کلر او د دې سور کلر په منځ کې چې تاسو ته زګې ښکاري، زه به دا تاسو لږ زوم کړم. دا زموږ سره اکټوډرم شو او دا زموږ سره شو انډوډرم. د دې په منځ کې دا چې کوم ځای دی، دې ځای ته سپیشل موږ وایو، هغه ته موږ وایو میسوګلیا. څه شی؟ دې ته دا کوم چې ډاټ ډاټ خولې پکې ما جوړوي، میسوګلیا. د دې اوس موږ خبره کوو د باډي ارګنایزیشن. د باډي ارګنایزیشن مقصد دا دی چې دوی په خپل جسم کې مخکې مزید څه جوړولی شي. نو دوی ټیشو جوړولی شي، او د ټیشو نه دوی بیا ارګن هم جوړولی شي. کلیر. ارګن لکه دې کې بیا خصوصي ارګن زموږ سره جوړېږي، لکه ګونیټس. په ارګن کې څوک جوړ کړي؟ ګونیټس. دا ګونیټس دي. نو په دې کې بیا میل او فیمیل ګونیټس جوړېږي. نو په میل ګونیټ کې بیا جوړېږي سپام، او په فیمیل ګونیټ کې جوړېږي ایګ. نو دا زموږ سره لکه فرض کړه دا ګونیټ دی زموږ سره، نو دا شو فیمیل ګونیټ او دا زموږ سره میل ګونیټ. نو په دې کې به سپرم جوړېږي او په دې کې به ایګ جوړېږي. د دې به اوس موږ خبره کوو د سیمیټري. د دې چې کومه سیمیټري ده هغه ریډیل سیمیټري ده. د دې ډایجسټیو سیستم څنګه دی؟ ګوره د ډایجسټیو سیستم موږ د سټرکچر باندې نو ګوره دوه قسمه ډایجسټیو سیستم وي. یو ډایجسټیو سیستم داسې وي چې هغه ته موږ ټیوب لایک ډایجسټیو سیستم او ټیوب لایک، لکه اوس انسانان یا غواګړې وزي په دې کې ټیوب لایک ډایجسټیو سیستم دی. مطلب دغه ډایجسټیو سیستم د خولې شروع کېږي په انس باندې ختمېږي. ټیک ده. نو دس از ټیوب لایک، مطلب یو ټیوب جوړېږي. او بل د دې چې کومه ډایجسټیو سیستم دی نو دا سیک لایک ډایجسټیو سیستم. بوجیکیشن. د بوجیکیشن مطلب دا چې په بوجیکي کې یو سر کولاوي بل طرف بني کړه، نو به دغه شان دلته کې دا سوری دی او دې کې دویم سوری نشته دی. نو دلته کې دا کوم سوری چې دا ایز ا ماوت هم کار کوي او دا سوری ایز ا انس هم کار کوي. مطلب دا دی چې په دې سوري باندې چې لکه دې څه خوراک مراک کې هم په دې بیا دنده کوي، او که بیا دنده څه ګنمن جوړېږي، ویسټ پروډکټ جوړېږي، هغه هم په دې موت باندې بار ته وځي. د دې نه علاوه بیا موږ اوس د دې خبر کوو د ریپروډکشن. د ریپروډکشن خبره دیو ای سیکچوالي هم کولی شي او دیو سیکچوالي هم کولی شي.
اوس asexual یو څنګه reproduction کوي لکه فرض کړه دا ځناور دی په دې ځناور پسې داسې یو برډ لایک سټرکچر جوړ شي برډ غوټه شان هغه ورو غټیږي او په اخر کې دا جدا شي ټیک ده دا ځان جاندار دا غوټه جدا شو دا جاندار بیا ځان په خپل یو غټ جاندار جوړ شي ځناور جوړ شي او بل دی sexual reproduction کې مطلب دا دی چې sperm او پلس ایگ به جوړیږي څه به جوړیږي ایگ نو دا د دې دا یاد ساتي چې په دې کې کوم میل فیمیل ګونیډ دی دا هغه دوه په یو ځناور کې هغه دوه نو په کوم ځناور کې چې د میل او فیمیل ګونیډ یا ارګن دوه موجود نو د ځناور ته موږ هرمافرودایټ نو دیو هرمافرودایټ ځناور دي نو دلته کې پرس کې دا میل ارګن او دا شو زموږ سره فیمیل ارګن د فیمیل ارګن به جوړي انډ اف بارته برا خارجي او میل ارګن به جوړي سپرم بارته برا خارجي دا انډ او دا سپرم مطلب ملاویږي زایګوټ به جوړي زایګوټ به فیوچر بچي خاله دینه بعد په دې کولنټریټا فایلم کې یو فینامینه هغه فینامینه دا پولیمارفیزم د پولیمارفیزم په لفظي معنا ځان پوهه کې پولی معنا دا مینی او مارفیزم مینز فارم ٹھیک ده نو د دې مقصد څه دی د دې مقصد دا دی چې پرس کې یو سپیشیز دی او هغه سپیشیز کې کوم ځناور دی یا کوم ارګانیزم دی هغه ځناور د یو شکل نه په زیات شکلونو کې ملاوي دي شي نو دې حالت ته مونږه پولیمارفیزم وایو لکه پرس کې یو ځناور دی او ځناور تا په دوه مختلف شکلونو کې ملاوي دي شي د شکل په لحاظ سره او د فنکشن په لحاظ سره مطلب د فارم او د فنکشن په لحاظ سره تا ځناور فارم او پلس فنکشن د دې په لحاظ سره تا د یو سپیشیز یو انیمل په مختلف شکلونو کې ملاوي شي نو دې ته موږ وایو پولیمارفیزم کلیر ده نو په دې پولیمارفیزم کې بیا د چې کوم ځناور دي هغه ځناور ته موږ وایو زویډز څه شي زویډز او دا زویډز بیا دلته کې په دوه قسمه باندې دي یو ته وایو موږ فولیف او بل ته موږ وایو میډوسی ګوره دا فولیف او دا میډوسی یو سپیشیز یو ځناور دی خو دا ته په فولیف شکل کې ملاویږي فولیف څه شی په پوه شي او دا ته په میډوسی شکل کې هم دي ته میډوسا ویلی شي میډوسی ریئر د دې شکل ته دا فولیف چې کوم وي نو د زموږ سره شکل داسې ټیوب لایک سټرکچر وي داسې ګلدان شان داسې ټیوب لایک سټرکچر دی داسې جوړوي دا ټیک ده داسې زموږ سره به فولیف شکل ټیوب لایک او بله خبره به د دې دا چې دا به زموږ سره نیوټریټیو سټیج مطلب دا چې کوم نور څومره ځناور دي په دې کې په کالوني کې اوسېږي نو دا فولیف په دیو ته خوراک پرووایډ کوي دا د دې ذمہواري ده په دې پسې بیا دا میډوسا دی نو میډوسا شکل زموږ سره امبریلا لایک چھترۍ شان او دا به په کوم حالت کې تاته ملاويږي دا به تاته په ریپروډکټیو فارم کې ملاويږي مطلب دی په ریپروډکشن کولی شي سیکچوال ریپروډکشن به کوي دیو پسې به هغه میل او فیمیل ارګن نو دغه به میل او فیمیل ارګن به خپل ګیمیرز جوړوي مطلب سپرم او انډه به جوړي او هغه سپرم او انډه به بار ته راځي لکه فرض کړه دا سپرم او انډه دیو به میلاو شي او دیو به د فیوچر بچي جوړي اوس په یو خبره ته یاد ساتئ چې کوم دلته کې فولیف نو د فولیف نه به جوړیږي میډوسی او د میډوسی نه بیا واپس جوړیږي فولیف دا په دې کې د قصه او دې ته موږ وایو میټاجینیسس او میټاجینیسس مطلب د شی دی لکه څنګه چې موږ سره په بوټ کې الټرنیشن اف جنریشن کوم کېده دلته کې اوس دا خبره یاد ساتئ چې دا فولیف دې ته موږ وایو ګیسټروزویډز او دې میډوسی ته موږ وایو ګونوزویډز دیو زیاتر موستلی دا ځناور نه موستلی دیو سیسایل او سیسایل څه ته وایي هغه ځناور چې په ځای باندې پکسي خو بعضې ځناور پکې د یو ځای نه بل ځای ته تللی هم شي د دې به اوس موږ د سایز خبرو وکړو سایز لکه دې کې بعضې مایکروسکوپي کې ډېر زیات واړوي مطلب هایډرا ورکوټی ځناور دی او په دې کې بعضې زموږ سره مایکروسکوپیک په مایکروسکوپي کې بیا دلته یو ځناور دی برانچیو سیرون ته څه ته وایي چې دا تقریبا 2 میټر اوږد دی 2 میټر دا غټي او دا هایډرا تقریبا زموږ د دې کچې ګوتې دا کم نوک چې دی د دې مري دې ته موږ مایکروسکوپ کې ویلی شو مطلب داسې دا ته ښکاري په اساس طریقه خو ډیپ سټډي پکې ته نشي کولی نو ډیپ سټډي لپاره به ته د مایکروسکوپ استعمال نو بیا به پکې پوره سټډي کولی شي دا کوم تصویر چې زموږ سره دا د هایډرا دی د دې موږ خبره کوو د ډایجیشن نو ډایجیشن دی په دوه قسمه کوي یو د انټرا سیلولر ډایجیشن او یو د ایکسټرا
سیلولر ډایجیشن. نو د انټرا سیلولر ډایجیشن مقصد دا دی چې لکه دلته دا خوراک راغی ټیک ده او دا خوراک داسې لاړ دنده خلیو ته لاړه په خلیو کې دا خوراک ډایجست کېږي ټیک ده دا خوراک به راځي او دنده به سیلز ته ننوځي او په سیلز کې د خوراک ډایجیشن کې داسې ډایجیشن موږ وایو انټرا سیلولر ډایجیشن او بل ایکسترا سیلولر ډایجیشن دې ته وایي چې کومه دا خلیې دي دلته چې کومه خلیې لکه دا خلیې دې خلیې یو خاص کیمیکل جوړي هغه کیمیکل به بار ته راوځي بار ته او دلته به خوراک دلته ډایجست کېږي. ها د دې چې کومه دا کیویټي ده دې کیویټي ته موږ وایو ګیسټروواسکولر کیویټي. نو ایکسترا سیلولر ډایجیشن به دې کیویټي کې کېږي. که دې ته نور سیستمونو خبر موږ وکړو نو مطلب نروس سیستم په دې کې ویل ډیولپ نروس سیستم نشته دی. لکه فرض کړه زموږ یو ارګینزم په دې ارګینزم کې یو نیوران دی بل نیوران دا نیوران دی کلیر نیوران به کې شته دی یو نیټورک جوړ کړی دی کلیر دا به کې شته خو ویل ډیولپ نیوران دا نروس سیستم به کې نشته. بل سرکولیټر سیستم هم په دې کې نشته دی. د دې اوس اگزامپل ورکوو چې په نایډیریا کولنټریټا کې کومه کومه هایډرا پکې ده جیلی فش دی پکې اوبیلیا پکې دي او سی انیمون دا زموږ څخه مختلف ځناور دي د فایلم کولنټریټا. دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د فایلم کولنټریټا. امید کوم تاسو په دې پوه شئ. بیا ملاقات په بل ټاپک کې کېږي. تھینک یو. الله حافظ.